ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني وایي د یو واحد افغانستان د له منځه وړلو په اړه اندېښمن یم. ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني غږیز پیغام را لیږلی دی. ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني په خپل غږیز پیغام کې ویلي چې زه ډېر اندېښمن یم دغه حکومت چې ړنګ شو. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړئ په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غني په یو غږیز پیغام کې د هویت او قومي مسایلو په اړه د بحثونو په اړه اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې دا مسله د مفسدینو د کړنو او د اجباري مهاجرتونو په نتیجه کې پیاوړې شوې ده. ښاغلی غني په دغه غږیز پیغام کې چې د په خپل فیسبوک پاڼه خپور کړی ویلي چې د طالبانو د ځپلو پر ځای افغانستان د یو شمېر کسانو لخوا په قصدي او غیر قصدي ډول د هویت د کړکېچ پر لور روان دی. غني ټینګار وکړ چې د ناروغۍ د تېرې نیمې پېړۍ په فکر بدمرغۍ کې ریښې لري او که یې مخه ونه نیول شي زیان به یې اوږدمهاله او خطرناک وي. د هغه په وینا اوس باید د هیواد د ځوانانو او باخبره میرمنې د هویت بحران مالکیت او مدیریت په غاړه واخلي. د افغانستان پخوانی ولسمشر محمد اشرف غني وویل په دې دوره کې جبري مهاجرتونو د ګډ وطن احساس کمزوری کړی او ګټو غوښتونکو ته یې دا فرصت ورکړی چې د ملت په نوم له هغه څخه چې شخصي ګټه پورته کړي په داسې حال کې چې د ملت د خلکو اړیکې پرې شوي دي د تاریخي هویت لرونکي هیواد او واحد خاوره د ټولو ګډ ویاړ دی. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو د الله په امان تر بیا ښې چارې